کس عمر رنگین زمانے تیر شوی تمرا رنگین زمانے تیر شوی زمانے نت استا بہانے تیر شوی تمرا رنگین زمانے تیر شوی زمانے نت استا بہانے تیر شوی تاب چھ ما او ما بتا تکرلی تاب چھ ما او ما بتا تکرلی هغه د مینې فسانې تیرې شوې شمې کته د خپل سوزه اوسوي شمې کته د خپل سوزه اوسوي په خوار پتنګ دې هم کانې تیرې شوې او نور د اقبال په یاد کې مچړېږي نور د اقبال په یاد کې مچړېږي سلے عمران کئی زمانے تیر شوی او بیا دی جنم خپل شعر وره مولانا شلیشات په بتوی مولانا انور الحق ته مو اوس مو تمیم ته چیلې دا حقانی دا ودی ارشاد ارشاد مولانا ته تا شعر په جون کې اول زله ورو تا خپل شعر نه دا ما خپل شعر نه ده زمانہ پس بد محفل خوندونه نور ویني زمانه پس با د محفل خوندونه نور ویني ګومان مې نشي چې بدا خوندونه بیا ویني او حقیقت هم دا دی کوم د خون سړی چې لاړو قسم په خدای خپل ځان سره د خون خبرې مې وکړي کوم کوم شي کې چې خوند دی هغه ټول ځان سره یوتی دی.